بسم الله الرحمن الرحیم. عزت من دلیدون که سلام منا وقت ما پخیر. پاکستانی رسانه خبر را کرده ده چه ده هیواد فدرالی دولت ده پختون ژغورن غورځنګ یا پی ټی ایم فعالیتونه په ټول پاکستان کې منع اعلان کړل. د پاکستان د کورنیو چارو وزارت په اعلامیه کې ویلي دي چې دغه غورځنګ فعالیتونه په پاکستان کې د سولې او امنیت په ضد باندې وو. دا په داسې حال کې ده چې پرون په کراچۍ ښار کې نږدې هوایي میدان ته یو انفجار سوی و او دغه انفجار مسئولیت هم د پاکستان بلوچ آرمی پر غاړه باندې اخیستلی و. له یوې خوا پی ټی ایم، له بلې خوا ټی ټی پی، له بلې خوا بلوچ آرمی او په پاکستان کې اوسنی ناآرامه وضعیت د سیمې او د افغانستان پر وضعیت باندې تاثیرات درلودلی سي. څنګه کیدلی سي پاکستان دغه وضعیت په خپل هیواد کې په داسې توګه کابو کړي چې چاته زیان ونه رسوي؟ نن پرې بحث کوو. د بحث قدرمن میلمانه هم په دې موضوع زموږ سره یو ځای سوي دي، د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی ډاکټر عبدالصادق حمیدزی صاحب، همدارنګه د نړیوالو چارو پوه ښاغلی محمد عمر نهضت صاحب. عزتمندو میلمنو، په خیر راسئ پروګرام ته. نهضت صاحب، اجازه بدین بحث رو با شما آغاز بکنیم. فکر میکنید چرا وضعیت تنشبار در پاکستان؟ تشکر. برنامه خداوند یکتا و هستی ساز با ادای اعتراف به شما و آقای امیزوی، کارمندان بخش تکنیکی تلویزیون و هموطنان عزتمند. خب، وضعیت موجود پاکستان برمیگرده به پیشینه تاریخی یا فلسفه وجودی پاکستان. پاکستان از بد به تأسیس، یعنی قبل از 77 سال قبل وقتی که شکل گرفت تا امروز، ثبات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی نداشته. چرا نداشته؟ دالبری که توسط استعمار شکل گرفت و شکل چارتکه با فرهنگ بیگانه خامکوک شد. وقتی که با فرهنگ بیگانه و شکل چارتکه استعمار را خامکوک ساخت، از اون وقت است که تا امروز استعمار مطابق دستور استعمار، مطابق دکته استعمار عمل میکنه. از بد و تأسیس تا کنون پاکستان همسایه نیک به هیچ کشور نبوده. بار بار با این گپ گفتیم. من جمله با کشور ما هم همسایه نیک نبوده. روی این ملحوظ، از آن جایی که دیگرا در پای منافع خود هستند، کسایی که نان نمک به اینا میتن، منافع خود در نظام بین الملل جستجو میکنند. پروایی ندارن که ثبات پاکستان چقدر خیرش به مردمش میرسه یا نمیرسه، شرش میرسه. در توجه و تمرکز نمیکنه کشورهایی که ساخت پاکستان در راستای ثبات پاکستان، ثبات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگیش. فقط کوشش میکنه که همو امتیازات مستعمری به حکام پاکستان بته و از امتیازات مستعمری فقط حکام استفاده کنن، قطعا شهروندش هم از اون مستفید نمیشه و بی‌ثباتی را شهروندش تکلیف بی‌ثباتی را میبینه. روی این ملحوظ، وقتی بی‌ثباتی در یکی از کشورهای همسایه ما که زبان مشترک داریم، فرهنگ مشترک داریم، دین مشترک داریم، طبیعی است که اثرات خود از آن جایی که جهان دیکده شده. وقتی که جهان دیکده است، کوچک شده، مفاهیم به حساب قرن، نه سال، نه ماه، نه روز، نه ساعت، نه دقیقه، نه به شکل ثانیه‌ای تغییر می‌خوره. روی این ملحوظ، اثرات منفی خود هر رخداد مثبت منفی بر حول خود و کشورهای پیرامون خود داره. درست. ولی فکر میکنید آن جمله که، آن معقوله که حکومت ها از ملت ها ایجاد شده، فکر می نمیکنید که در پاکستان حکومت ها از ملت ها ایجاد شده؟ باور من است که ملت پاکستان از حکامش از 77 سال فاصله داشته. هر حکام پاکستان وقتی که آمده به گردای مردم پاکستان بار شده، به دکته استعمار بار شده، استعمار دستش بالا کرده و استعمار پس عزلش کرده، کس دیگه را آورده. شما خوب به خاطر دارین، در رسانه درس کرد که آقای عمران خان اولین حکام مربوط به پاکستان بود که اعتراف کرد، گفت بعد از این ما از کسی پول نمیگیریم، به نیابت کسی هم نمیجنگیم. همین گپ اعتراف کرد. هدفش چی بود؟ خب روشن بود که واقعیت‌های عینی جامعه خود مطرح کرد. فهمید که از 77 سال، 77 سال پاکستان نتونست ثبات پیدا بکنه. دلیل شومی بوده که استعمار نمیخواد که ثبات پیدا بکنه. استعمار در وضعیت انارشیک منافع خود در منطقه جستجو میکنه. فکر میکنه از کشورهای غربی یا کشورهای منطقه اقتصادی وجود داره؟ دقیقاً روشن گفت پس که غربیا، حالا هم انگلیس ها ساختندشه، امروز امریکا ها لنگر انداخته. امریکا و انگلیس مربوط به اون پیمان ناتو هستن، پیمانی که جستارهای تهاجمی در صد سال جان به خاطر غارت منابع داره، به خاطر مهار ساختن جستارهای سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی همتای چینی و روسیش داره.
خب روی این ملحوظ وقتی عمران خان واقعیت‌های عینی جامعه خود را درک کرد و متعهد شد که بعد از این ما از کسی پول نمیگیریم، به نیابت کسی هم نمیجنگیم، با سرنوشتش بازی کردن، عمران خان را پس کردن. شما اینجا 24 سال عمران خان پس میشه که از دیگه در اونجا شهباز شریف میه. بناهن این میتونه مستاق گفتار ما باید باشه که در 77 سال پاکستان حکامش قطعا به اراده مردم نامده، ملت پاکستان او حکام خود به کرسی نشانده، بلکه کسایی شانده که نان نمک برای حکام میتن و پاکستان ساخته. بسیار تشکر میکنم حمیزه صاحب. خیر است پروگرام تا تست فکر که پاکستان که ولی دکر که چند وضعیت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. امید صاحب زم پخپلوار سر تاسو تا درون میلمان نهزاد صاحب و در جوندون تلویزیون طول معزز و کارکون کو و لیدون کو تا سلام و علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم سلام. او به څه کته هم دا خبره تکراری هم دی، خو بار بار مونږ ویل دي، خو بیا هم د یادورې وړې بولم چې پاکستان کې داسې کړي داسې حلقه خصوصا هغه پاور کوم، یعنی چې یعنی هغه حکام دی چې هغه سره یعنی پالیسی میکینګ کې زیاده دخل دی، هغه د پاکستان اراده او د پاکستان د ملت تصمیم او اراده نه تمثیلوي، بلکه هغه د نورو پروژو لپاره یعنی هغوی نه استفاده کیږي. یو دا خبرې زما نه دي، دا که تاسو په پاکستان کې د یو غټ بې طرفه سیاستدان یا هغه کس چې هغوی په پاکستان باندې زړه بدیږي، د پاکستان په حالاتو باندې، د پاکستان په عوام باندې زړه بدیږي، نن موږ ګورو چې هغوی په تلویزیونو کې، هغوی په مصاحباتو کې، هغوی په شخصي اظهاراتو کې دغه خبره یعنی تاییدوي. دوی وایي چې مونږ د بل چا د لاسه، یعنی مونږ ته دا حکومت یعنی مونږ جوړ کړی نه ده، بلکې راکول شوی ده، او دغه راکول شوی سره بیا هم د دوی دستورات ختم شوی نه دي، بلکې هر ورځ دستورات هم رګلیګل کیږي او راکول کیږي. دا که پنجابی ده، دا که سندی ده، دا که هر څوک ده، هلته چې کینی هلته خبره کوي، هغوی دا تاییدوي. نو دا واضحه خبره ده، معلومه خبره ده چې د پاکستان انډیپنډنسي یعنی دا نشتون وجه همدغه ده چې اوس دوی د داسې مشکلاتو سره مخامخ وي. فکر کوي دا کومې کړۍ لخوا دکته کیږي، یعنی کنټرول کیږي، مدیریت کیږي؟ دا ګوره، دا پاکستان د جوړښت او د څه لپاره جوړښت او بیا تر ننه پورې ساتل کېدل، یو خو دا چې پاکستان هم کله را جوړېدو په 1947 کې داسې نه وو چې هغې لپاره نوي یعنی پوځیان وروزل شول، نوي پولیس او کیسې وروزل شول، یعنی بلکې هماغه چې مخکې به سرپوخ یعنی ظاهري برېټانیا کوله، هماغې سره هماغه خلک به وو، که خصدار وو، که ولدار وو، که څه شی وو، نو بالاخره هغه خلی ته څنګ ته شول او ویل چې بس مونږ ازادي واخیسته. یعنی هماغه کسان وو، هماغه جنرال وو، که کولنل وو، که کپټن وو، که څه شی وو، هماغه برحاله وو، یعنی فقط دوی ورته ویل چې ښه مونږ نشته. خو د هغې سره دغه بدلون را نغی، لکه فرض که په قانون کې یا د جزا قانون یا د جسټیس د انصاف او د عدالت د هغې قوانینو کې هیڅ تفاوت را نغی، او نه د ملت یعنی کوم څه چې د 1947 نه مخکې مو هغه اوس پورې هماغه جریان لري. او جلام په دې نوم باندې شولو چې مونږ به شریعت او اسلامي نظام دغه شیان دغه براوړو، تغیرات او تعدیلات نور به د برټش چې د هغې څه کیسه نه منو، خو په تعصب سره هغه څه ونه لیدل شول. کپټن هم هماغه پاتې و، هغه پرونی کپټن ده چې نن جرنیل شو. خصدار هم هماغه پرونی خصدار و چې نن یو فوډ سیکرټري و یا سیکرټري و یا ایس ایچ او یا شی ته جوړ شو. کله نو دې نه دا معلومیږي چې دلته د دوی هغه استقلالیت او هغه څه چې دوی باید یعنې د خپلې خاورې لپاره ولري او تصمیمات او هغه شان دوی نه لري په خپل لاس کې، او همدغه دا مشکلات ګوري ټول نه. ول دغه تاسو په خبرو کې یادوري وکړله چې پی ټی ایم شو یا بی ایل ای شو د بلوچستان او ټول نه، ول یعنی دغه پی ټی ایم د څه لپاره څه شی غواړي؟ یعنی پی ټی ایم ولې جلسه یعنی د ده ته ځان ته خطر بولي؟ هغه خو امن غواړي، هغه خو وایي چې زه سوله غواړم، امن غواړم، په خپله خاوره کې جنگ نه غواړم، او زه د جنگ د لرې کولو لپاره ځکه چې زه دغه زما ادا داسې نه ده چې زه د کومه ادا چې کومه دغه ادا یعنې بې بنسټه ده، بلکې د دې لپاره تا ته قوي په زرهاو مثالونه زه درکومه چې په زرهاو انسانان د دې ځای نه ورک شول، دلته ووژل شول، دلته حیوان په امان کې پاتې نه شو، د څو لسیزې دلته دا چې زه د جنګونو سره
یعنی د جنگونو قربانی ما زه نور جنگ نه غواړم او ته یعنی د داسې یوې دایې د داسې غږ بیا هم خلاف کوي وای چې نه دا د امن پر ضد ده او دا د نظم پر ضد ده وسړی هغه خلک ته نور چې نه غواړي خلک وایي چې ما ته امن راکه زما ورک شوی زوی ما ته راکه زه حق لرم د دې چې زه مدنیات لرم پروسس او فلټرایزیشن هم همدلته کوم او دغه مدنیات او حق هم دغه ځای خلکو چې په تیر کې هم ساتلی ده اوس هم د دوی کېږي پریاریټیز د دوی ته هم ورکړل شي نو دغه څه غواړي نو چې کله ته وګورې چې د داسې شیانو په دې کې یعنې که څه هم یا د بلوچانو یا د دغه یعنی هغه غوښتنې چې هغه د پاکستان په پرمختګ کې هم یعنی رول لري او د دې باوجود هغې ته هم نه ورکول کېږي نو دای بل مثال ده چې پاکستان انډیپینډنسي یعنی د هغې استقلالیت د دوی سره په لاس کې نشته بل څوک دغه کاروي او بل څوک به دا تر هغې پورې کاروي تر هغې پورې چې د ده ستراتیجیکل اهداف هغې ته رسېدلی نه وي او ستراتیجیکل اهداف د ده ټول عمر سرته نه رسېږي یعنې تر هغې پورې چې امریکا هجمونی وي دی به په آسیا کې د برتانیا به په آسیا کې انوالو وي دخل به وي د دې سره به یعنې تعقیب لري نو د دوی دغه شان تر هغې پورې چې دوی مکمله ریښه یعنی هغه وچ په شنه زور ورختمه نه کې په شعارونو په دا شیانو زه فکر نه ډېره زیاته مننه کوم ولی نوزاد څه فکر میکنه با وجودی که پاکستان از سوی کشورهای دکته میشه و که میخواهد قدرت‌های اقتصادی و پیشرفته را تحت مدیریت قرار گیرد مثلا ما مثال میتونیم واضح بسازیم چین به سطح بلند در پاکستان سرمایه گذاری کرده معادن استخراج کرده و حمله دیروز که در نزدیکی میدان هوایی جناح در شهر کراچی پاکستان صورت گرفته از هم بر کارمندان چینایی بوده فکر میکنه در ناامنی یا در وضعیت تنش‌زا در پاکستان کشورهای روسیه، چین و سایر کشورهای دیگر هم زی دخل است؟ خوب، ای که در پاکستان چه وضعیت هست، چه تاثیر داره دقیقا بازی قدرت ها هست هر کس در نظام بین‌الملل در پای منافع خود هستند طبیعی است که وقتی که امریکا لنگر مندازه در پاکستان میخواهد که به مسابقه یکی از میوه‌های شرارت پاکستان در جنوب آسیا انتخاب کند سه تا میوه شرارت امریکا انتخاب کند یکی در خاورمیانه اسرائیل در جنوب آسیا پاکستان و در شرق دورام اوکراین این سه میوه شرارت به خاطری که تونسته باشه به منابع منافع دسترسی امریکا پیدا کنه یا غرب پیدا بکنه از این دستا اینا عمل میکنن از این دستا اینا عمل میکنن روی این ملحوظ وقتی که از چنین دستا عمل میکنن طبیعی که جانب مقابلشان به خاطر دفاع و از ارزش‌ها منافع خود جستارهایی را هم باید داشته باشند ولی تا جایی که مربوط به خود پاکستان میشه و حکام پاکستان میشه حکام پاکستان در طول تاریخ منافق بودن منافق دو قسم است هم منافقت این افتراق اجتماعی سیاسی را هم در کشور خودشان هم در کشورهای همسایه هم در سطح منطقه به شکل دو پالو امروز حرکت میکنند هم به سبب چینایان لنگر انداختین در بندر گوادر تقریبا 60 میلیون دلار سرمایه گذاری کردین و هم با یاد دارن هم با غربیا دارن به شکل سیاست دبل پلیسی دنبال میکنن منافق هستن منافق دو قسم است یکی منافق عقیدتی است یکی منافق عملی است منافق عقیدتی در سطح سام وجود داشت که فقط ظاهر شک شخص است باطن شک دیگه شکل است خب دروغ میگو ظاهر شک با چی دیگه با امنتوبلا با معتویاتش قطعا باور نداره عمیق شکل پاکستان است و عمیق قسم مرافق عملی چهار قسم است پیوسته دروغ میگو در لابلای صحبت دروغ میگو در چل چند پنج سال است که نسبت به افغانستان تصویر درست میگه دروغ میگو دیگه خصوصیات منافق که حکام پاکستان دارن ای است که کاملا فحش میگوین شما دیدیم ما دیدیم که حتی وزیر داخلی و دیگه دیگهش فحش گفتن در نسبت به افغانستان وقتی که یک مسئله پیدا میشه دیگه امانت خیانت میکنن همین ماش مستعمری که امروز غرب پرشان میتر در خدمت مردم نیسته خیانت میکنن را به جیب خود میدن حکامشان شما به خاطر دارین در رسانه درس کرد که هر کدامش که پس میشه یک دوسیه تو فساد پیدا میکنه که اختلاس کرده دوزی کرده سرقت کرده هر رهبرش کلشان دوسیه دارن یه تو رهبری نه دوسیه داشته باشه پاکستانیا دیگه ای که وفا به عهد نمیکنه ما هر محفل میبینیم در مجلس میبینیم یه حرکت منافقی است در محفل وعده میکنه که ما ثبات افغانستان رو میخواهیم ولی به ثباتی رو خلق میکنه وعده میکنه که ما جای اعتماد به وجود بریم ولی فضا را آبزی میسازه به اعتمادی رو خلق میکنه بنان حکام پاکستان منافق بودن منافق هستند تا زمانی که منافقا
کاملا جای خالی نکنند به مردم خود پاکستان، وضعیت همین قسم پیچیده خواهد شد. روی این معلوم میم سر اصل سوال شما، این بازی قدرت ها هستند. طبیعی است که امریکا قاعده بازی را تغییر داده، از دستای مختلف میخواهد که به منابع منافع دستی پیدا کنه با تغییر قاعده بازی. ارائه دور سیاست تهاجمی خود میخواهد در منطقه عمل بکنه، عملی بسازه، اما جانب مقابلش هم تلاش میکنه که تا مانع شود. بار بار ما گفتیم که هدف اساسی امریکا در منطقه فقط امی است که جلوی یک کمربند یک جاده چینه بگیرن در منطقه، نگذاره که به منابع منافع دسترسی شانگهای پیدا بکنه. شکر. چون میدونه که امروز امریکا و میدونه تلاش میکنه که در امریکا امروز کاملا به افلاس رسیده کالای خام، و اگر پختام داشته باشه بازار برای فروش نیست، بازارش چین اشغال کرده. در افریقا قبلا وجود نداشت، انتارکتیکا خب بجاش باید باشه. خب یگانه قاره‌ای که دقیقاً منابع منافع در وجود داره آسیا هسته، اما پاکستان هنوز درک نکرده حکامش. نیاز است که پاکستان اگر میخواهد که از این حالت بیرون برای پاکستان، نیاز است که منافع خوده در یک حوزه کلان تعریف بکنه. منافعش در امریکا نیست، منافعش در افریقا نیست، منافعش در انتارکتیکا نیست، منافعش در آسیاست. این مربوط به کشور جنوب آسیا میشه. بنان آل داره گرایش ها به شکل قاره‌ای شکل بگیره. پاکستان اگر دهید چانده غرب باشه، هم کامش خواهد تباه میکنن، هم مردمش بیشتر از پیش تباه میکنن. بسیار تشکر میکنم. عزتمند دلیدون کدامه. بیا هم خیر اغلاست. خیلی همین زی فکر که پیل که لدین رو کنه. ولی تی تی پی در پاکستان در مت سر پر جگره کده؟ امید صاحب تی تی پی خو اغوی اغا چه غواری چی اغی پا نوم منو پاکستان جور شوه، یعنی ما مخیولی چی پاکستان پا دینم جور شوه چی لا اله الا پاکستان که مطلب چی شای لا اله الا الا نو اغوی لا اله الا الا غواری که نه اغوی وی چی تا جور می پا دیکره یا چی وی کسا و تا یا ما در سر اغو کرلا وز تر ازی بیان در لر میکال قانون چلاوی نو دخونه کی او بیا هغه مسائل چې هغه د یعنی باورونو ارزښتونو مربوط دي، هغې باید زه صلاحیت ولرم د هغې تصمیمونه زه باید ونیولی شم. نو مثلا هغه تصمیم څنګه تصمیم ونوي؟ یعنی فرض که یعنی د باورونو تصمیم دا چې پاکستان خصوصا دغه مسلمان ده، ملت مسلمان ده، او هغوی شریعت غواړي، هغوی شرعي نظام غواړي، هغوی د زموږ ملت او حکومت ټول شرعي دي. مرکز اسلام آباد نوم ایښودلی اسلام کنه. خو زه خبرم دغه ده کنه، یعنی چې د دوی یعنې پاکستان یعنې دوی که چې وایي وایي یو وسیله د پاکستان مطلب وایي لا اله الا الله، یعنې په اسلام په نوم باندې آباد شوی ده کنه، چې دا یو اسلامي هند نه چې رجلا کولو د اسلام په نوم. اوس اسلام بیخي څرک کې نه لیدل کېږي، نه قانون نو نه شان او نه تاسو. خو زه لازم زه امید صاحب زه یو شی وایم، موږ ته په کار نه ده د دوی په مسایلو د دوی په کیسو کې غرض وهل، هغه د دوی خپل کار ده. موږ به هغه څه سوچ او هغه څه تحلیل لرو کوم څه چې زما مربوط کېږي، زما مسؤلیت کېږي، او کوم څه چې زه کوم. که څه هم یعنی تاسو کوایې چې پاکستان ولې داسې، یعنی پاکستان بار بار داسې مداخلات او داسې اظهارات او داسې څه لري چې هغه زما په داخلي چارو کې لاسوهنه ده، ویا دا شینده. خو تاسو وګورئ چې د دوی د دغه اظهارات له وجې د دوی حیثیت هم ډېر راټیټ شوی ده. ته به ورک کله کله بار بینی بار بار د افغانانو سره دغه یوه کیسه پیدا کیږي چې پاکستان یوه خبره وکړي افغانستان په سر نه ګروي، یعنې هغې ته هغه داسې ورکوي چې او دا غلامان دي، مزدوران دي. دا نه، یعنې تاسو نن په نړیوال او سیاسي هغه کې چې وګورئ چې کمې خبرې ته لازم وي ځواب هغه ورته ورکړی، بعضې خبرو بیخي په کیسه کې هم نه وي. دا د دوی حیثیت ډېر سختې راټیټ کړی. مبارزه که چېرته وګورو د ټي ټي پي د اوسني حکومت سره، اسلامی امارات څو ځله هڅه وکړله چې دوی سره کینوي او غوښتنه یې کړې ده چې موږ په پاکستان کې سوله او امنیت غواړو، ولې هغلته داخلي موضوعاتو ته که د دوی لاړ شو، آیا کومې غوښتنې ټي ټي پي د دوی څخه لري مشخص چې هغه حکومت نه ترسره کوي هغلته، او ټي ټي پي خپلې نظامي مبارزې ته دوام ورکړی ده؟ ګورې ټي ټي پي خو یعنی د دوی په بعضو غوښتنو کې که نه، لکه فاټا سیمه دغه د پښتونخوا د قبایلي سیمه چې ده، په دغه قبایلي سیمه کې اختیارات او اختیاراتو کې چې باورونه ورزښتونه خوندي شوي وي. ولې دا غوښتنه کوي؟ نو غوښتنه حق ده کنه، حق ده. ولې نه ورکول کیږي؟ فکر خو نه ورکول کیږي ځکه چې اوس پنجاب چې ورته ورکړي، خو پنجاب خو بیا لاس په سر شو د پښتونخوا د مدنیاتو نه، پښتونخوا د هغې لشکر نه، بیا به ګلګیت ته څوک بوځي؟ بیا به د کشمیر جنګ لپاره څوک بوځي؟
ته خبرې چې د پاکستان د 1950 پیدو کې یو بیا کم یو جنگ چې غلط نشم هغه یو جنگ چې بارے خو خو په دې پښتنو وروړو پښتنو او پښتون یعنی ارش ته کده لکه دوی کې یو عام ضرب المثل د پټان جانې رمضان جانې کده لکه تقریبا ډیره د هغه سخت شوینو هغه شوینو هغه چوي هغه هغه تور پریخې دي او د اسلام هغه عملی چارې پښتنو ته پریخې دي بلوچانو ته پریخې دي هغه د ګټي او امتیازات چې دي هغه خپل ځان سره دي نو دا خو تر نن پورې هم دغه کیسه روانه ده او هم دغه وجه ده چې کچیری دغه هغه اختیارات او هغه باورونه ورزښتونه د دې پښتنو د بلوچانو هغه خوندي شي بیا خو د دوی هغه فمینیزم او د دوی هغه سایکل هغه خو په ودرېږي خو چرخ نه چرخېږي بیا یعنی دوی د دې لپاره هڅه کوي همدا اوس دا د استعمارګري او یا انحصاري او یا دغه شیان چې د دې نه بار بار هڅه کوي اوس دا د پی ټی ایم غږ چې بندېږي د څه لپاره پی ټی ایم غږ د دې لپاره بندېږي که چیرته دغه پښتانه یعنی د دوی شعورن هغه څه هغه حقایقو نه دی آګاه شي او هغه حقایقو ته دوی ور ورسیږي نو بیا خو زما په کې بیا پنجاب د ځان نقش ګڼي نو فکر کوي ول د ټي ټي پی سره مذاکرات نه کوي نو ټي ټي پی سره مذاکرات نه کول په خپل د دوی غټه ناکامي ده یعنی که څه هم دوی ویره لڅن لري ویره د لدین لري چې هغه غوښتنې لکه څنګه چې ما مخکې درته ویلې هغه غوښتنې چې ټي ټي پی کوي هغه ټي ټي پی د دوی د آئین سره د دوی د فیمینیزم سره خلاف دي یعنی که چیرې اوس ټي ټي پی دا غوښتنه لري چې اوس وایي چې زه مسلمان یم شرعي نظام درنه غواړم نو د دوی ته الته د دوی سیکټو 11 بی واغه دغه د دې شانو د خلاف دي د دوی قانون د دوی هغه کانسټیټیوشن چې کوم ده دغه خلاف دي نو کله چې یعنی دغه شای د ټي ټي پی یا د پښتون دغه غږ دوی مطرح کړل او دوی ته یعنی احترام ولرلو نو دوی بیا د خپل کانسټیټیوشن هغه د لارمی کال کانسټیټیوشن دغه سره په خلاف ورزي کوي راځي نو دوی نشي کولای یعنی دا د دوی د تصمیمونو د اختیاراتو نه لوړه خبره ده چې دا د برتانیا او د امریکا د خوښ خلاف چاره ده یعنی ما درته ویل ګوره امید صاحب دلته یو شی ته باید متوجه اوسېږو چې د برتانیې او د امریکا په اسیا کې ستراتیژیکل اهداف ترغی پورې چې دوی هجمونه کوي دغه سرته نه رسیږي امدا اوس کته وای چې دغه ټوله زه داسې فکر وکړ چې ته وای چې دغه ټوله پښتونخوا او بلوچستان د امریکای ته وای چې بس امریکای دغه ستا شو فقط دلته جنگ مغواړه څه مغواړه دغه مدنیا دي دغه مدنیا ټول یو ستا امریکای ته در سره د دې باوجود به بیا هم جنگ نه ودرېږي ولی به نه ودرېږي ځکه چې د امریکای او د برټش ستراتیژي فقط دغه سیمه کنټرول نه ده بلکې د دې سیمه نه نور سیمه کنټرولول دي چې په مکمل بیا یعنی مستعمره لکه په تیر کې چې انګلیس برغله او په هندستان کې او په هغه ځای کې او په دغه ځای کې هم داسې یو څه غواړي نو د دې ستراتیژي داسې غوښتنه یا د دې ستراتیژي داسې ده چې ته هیڅ کله ورسره تعامل کوي نه شي برداشت کوي نه شي مخې ته نه شي ورسره تللی یعنی ته ورته وایي چې وورو رزه چی شي ښځه ما پلار او نیکه دغه په شهادت ورسوه واخو درغله زه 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 دیم تیار زه زم ستا غلام زه زم درغلم زم درغلم د زما اولاد خو معاف کا المسیح خو معاف کا چې هغه ژوند خو باید یعنی هغه ژوند خو تامین په تحفظ کې وي بیا هم دای درته په شوارن به درته وایي کنه په شوارن کې خو په حقیقت او ستراتیژي د داسې دا چې ستا المسیح هم باید یا قرباني وي یا جنگیالی وي یا مدافع وي یعنی په شکل د اشکال یعنی باید د دې ستراتیژي ښکار سلامات سي کې نو زات څه فکر مې کنه د جنبش تحفظ پشتونها در پاکستان چند چهار متر یک کشتارهای خب به شکل دکته شده و نافرجام که هنوز هم فکر میکنه ادامه داره و کشتارها و دوما بزرگان اقوام پشتونها اونجا به یک شکل گم میشود میگه که توقف بتین اما امروز پی تی ایم یا جنبش تحفظ پشتونها فعالیت هایش ممنوع در سرتاسر پاکستان اعلان میشه میگید که در تضاد به سال امنیت در پاکستان است فکر میکنید چرا؟ خب اولی که خود حکام پاکستان صبح ما بیشتر گفتم که نمیخوایم به هیچ قومی در پاکستان نمیخوایم پاکستان مثل کشور ما متشکل از اقوام است پشتون ها در اوجه هستن، بلوچ ها هستن، کشمیری ها هستن، تاجک ها هم هستن در پاکستان دولت پنجاب از گذشته های دور در گندته 77 سال انحصارگر بوده، تمام خواه بوده حق پشتون طرف کرده، حق بلوچ طرف کرده، حق تاجک طرف کرده، حق کشمیری طرف کرده حق داره کشمیری، تاجک، پشتون و بلوچ که حق خود از پنجاب بخواید وقتی که در سرزمین زندگی میکنه حق داره در تصمیم گیری شریک باید باشه
امروز جستارایی را که طور پشتونا در اوجه دارن، جستارایی که پلوچا دارن، کشمیری دارن، خب تاجکا دارن، روشن گپ است که یا حق بخواین. وقتی که حق نتا روشن گپ است که در برابرش هر نوع حرکت انجام بدن، حق گرفته میشه، داده نمیشه. خب ولی یک چیز به خاطر باید داشته باشیم، اگر بلوچا به این فکر باشن که مثل پنجاب در 77 سال حکومت انصار میکنن، در پاکستان میتونن که مدیریت بکنن، کور خوندین، غلط میکنن. اگر پشتونا به این فکر باشن که ما پنجاب شکست میدیم، به تنهایی میتونیم مدیریت تشکیل کنیم، خود ما به تنهایی دیگه اقوام پشت میکنیم برش. یا همین شکل کشمیری ها، همین شکل تاجیکای بناهن، همون شکل دیگه کسری ملیت از پاکستان هم ایجاب میکنه که همه برش حق باید داده شوه، همه در تصمیم گیری با شریک باشن، همه در بازسازی پاکستان، در نوسازی پاکستان نقش داشته باشند، همه با یک دست خود بالا کنند که دیگه ما از کسی پول نمیگیریم، به نیابت کسی نمیجنگیم. همه باید بگویند که ما همسایه نیک با کشورهای همسایه میباشیم، من جمله افغانستان، کشمیر، هندوستان، چین، بسا کشورهایی که در همسایه ایران در همساییش قرار دارند. ما در ثبات دائمی در یک همگرایی میتونیم که زندگی کنیم. ثابت شده که در هیچ کشوری، هیچ کشوری اتور نه قومی به تنهایی میتونه حکومت بکنه، نه حزبی، نه گروهی، نه مذهبی، خصوصا کشورهای کسری ملیت هستند، نابرابری ها به وجود میاد. بنان پاکستان در یک وضعیت بسیار بورانی قرار داره فعلا. انحصار قدرت تا 77 سال توسط پنجاب امروز انفجار میکنه. وقتی که انفجار میکنه در اوجه روشن گپ است که میفهمه که خطر از کجاست و میگه که فعالیت نکن، فعالیتش ممنوع میکنه. و فعالیت های فکر می کنید پی تی ام بر حق بود؟ روشن که پس که هر کسی که برنامه خواهد تنظیم میکنه، هر کسی که حق و عدالت می خواهد بر انسان انسانیت، بر حق است مبارزش، ولی مبارزه فرق میکنه. کسی کوشش میکنه که با شکل قرامیز به حق خود بگیره، کسی به شکل مسلمتامیز. ولی در عصری که ما قرار داریم امروز جنگ نمیتونه نیازمندی های مرفع بکنه، خصوصا در کشور ما. وقتی که ما به خود نمیپسندیم، جنگ راه حل نیست در کشور ما. هر کسی که منطق جنگی فعلا داره، دیدگاه های خود اینجا اونجا باستاب میته به نام این حکومت هم شمول این آن دگر دگر مزامت هم میکنه، کور خونده غلط کردیم. جنگ راه حل نیست، گفتمان ها هست که میتونه مشکلات حل بکنه. امیدوار هستم که دولت پنجاب به جای ازی که فعالیت اعضاب پاکستان ممنوع اعلان بکنه، گفتمان با اون آغاز بکنه، گفتمان منطقی را آغاز کنه، در میوار منافع ملی خودش آغاز بکنه، دیگه درد و سر به خودم خلق نکنه، برای ما هم خلق نکنه، چون جهان دیکده شده، اثراتش بر ما هم داره که کشور همسایگی ما ثبات پاکستان میخواهیم، ثبات مردم پاکستان میخواهیم، در طول تاریخ خواستیم، امارت هم میخواهیم، خط مش امارت اسلامی هرچند مدون نشده در سیاست خارجی و داخلیش، ولی در سه میوار مشخص است، بسیار در میوار دوزی کلان تعریفش کرده که امنیت میوار، اقتصاد میوار، اتصال میوار. وقتی که مسئله امنیت میوره، امارت اسلامی در جوارش قرار داره امروز. نظامای پیشین هم مداخله در امور پاکستان نمیکرد. و ایام نمیکنه، هیچ وقت افغانستان مداخله کرده بوده. ولی مداخله پذیر بوده. مداخله کرده بوده. چنانچه در فرمات مسکو به صراحت ببینید چقدر امی خودش مداخله است. آقای درونی تازگی داره، باس مداخله میکنه، مسئله حکومت هم شمول مطرح میکنه، مسئله توریسم مطرح میکنه و دکته میکنه به امارات اسلامی که شما مبارزه علیش بکنین، در حالی که در فرمت مسکو وقتی که این موضوع مطرح میشه به صراحت آقای متقی پاسخ بسیار جامع داد، گفت میپذیریم که در افغانستان گروه دسته های توریستی اینجا اونجا خرابکاری میکنن، ولی در داخل افغانستان شکل نگرفته، از بیرون در افغانستان میآید. اگر کسی میخواد ما رو انتقاد میکنه، بیرون هم انتقاد بکنه که دیگر آبرش بستر ایجاد کردین، تجهیز دیگر جای میشه، نامی از کشوری نگرفت. همی کاملا یک درایت سیاسی هست که نام از پاکستان نمیگره، اما این بشرمانه با نام میگره درانی، و حتی نام نگرفت، گفت که توریستا از بیرون از کشور میه، در داخل افغانستان خرابکاری میکنه، ولی ما متعهد هستیم که توریسم در افغانستان نمیمونیم، ریشکن میکنیم. تشکر، برمیگردم. ولی حمید زی صاحب، فکر کنید تا بلوچ ارمی ها، بلوچان چور از یورنده پا گوادر که چنانو تختار ور کرلو چه تاست باید دخصی می پریگده ووزه یا و کچیر تا پاتس ولی مو پتاس حمله تر سرکو او حمله پرون پا کراچی که دا جناح اوهی میدان تا نگده چیر مدغل تا تر سرسو ولی دو چینایان هم پکی مرسی ویدی او پلسگون نور چپیان دی او پلسگون پاکستانیان هم دلتا مرسی ویدی.
ولی بلوچرمی دغه کار تر سره کوي؟ ګوره، دغه منرلز، ماینز، مدنونه او مدنیات، دغه شیان دا دي کې فقط یعنی دلته په افغانستان کې دلته چې دي، دا فقط ستا د دې ژوندې سرو حق نه ده، بلکې دې کې د نوسیو د کړوسیو پورې دغه ټول حقونه لري. مادن، د مادنو استخراج، د پانګونه ده دلته. بلې بلې بلې، دلته پانګونې ګوره، دلته خو سیاسي او اقتصادي رقابتونه دي. اوس دلته تشویشات او سوالونه په دې نقطه باندې را پیدا کیږي چې ته یو ځل د چین سره معاهده او تفاهم کوې د سیپیک، او بیا ته چین او امریکا خپله ګورې چې هغوی پر خپل منځ کې دوه ډېر سرسخته کمپیټیټران دي. یعنی همدا اوس د چین لپاره د ده سره په اقتصادي لحاظ باندې څه بهانه نه جوړیږي، نو بالاخره د نوکلیر ټریډ هغې چې دا چین ته واړوه ده. یعنی دغه شیمیایی د اټومیک چې کومه هغه ده، دغه یې پاک چین ته دغه کیسه کیمیاوي مواده. نو کله چې ته ګورې هم چې دوی داسې رقیبان دي، او د دې باوجود بیا هم د امریکا سفیر ته ګوه درته بوځي که نه، یعنی سوال په دې نقطه باندې را پیدا کیږي چې د کومه بازی چې ته کوې، هم د چین سره او هم د امریکې سره، دغه د ستا په غټ نقصان باندې ده. رغله خبره ده چې اوس بلوچان وایي چې زه د دې ځای چې یم، زه دلته یم، دغه قرارداد، یعنی زه دا نه وایم، دغه قرارداد یا دغه مدنیات یا دغه بندرګاه یا دا هر شی چې دي، دغه منابع د دې نه باید بلوچان هم مستفید شي، هغه څه چې د دوی حق ده. بلوچان نه دي مستفید شي؟ نه، نو بلوچ خو اوس بلوچ کې ټول خو خلی دغه لیبران نه دي که نه، ټول بلوچ خو لیبران نه دي. بلوچ کې تجار شته، بلوچ کې یعنی انجینر شته، بلوچ کې ډاکټر شته، بلوچ کې یعنی هر رنګه چې کم ضروریات د یو منابع ده، هغه ټول هلته شته ده. نو که ته فقط د یو لیبر کار د دنه اخلي، او هغه هم په ډېر هغه شی باندې، او د دې باوجود هلته د ده د دغو ذخایرو نه دای په مکمله معنا مستفید کیږي نه، نو دا په مجبور ده چې هغه راووسي. هلته بلوچان دا حق لري، بلوچان دا حق لري چې هغه د مدنیاتو نه یا هغه منابع نه، ځکه چې د دوی نیکونو د دوی په خپله هغې لپاره چې کوم زحمات او کوم قربانۍ ورکړي، او یا په کوم ځای په کومه ساحه کې چې دوی میشت دي، که څو یو څوک دغه سوال مطرح کړي، زه یو مهم ټکی چې دا اوس را پیاد شو چې بیا مې له یاده ونه وځي. اکثره هغه پښتانه چې هغه وایي چې لر او بر یو افغان او افغان که نه، دلته بل یو پسي راجیک شي د ګل خان په نوم، هغه ورته وایي چې چې پاکستان نه مني، نو افغانستان ته دې کډه شه که نه. یعنی هغوی هم یعنی دغسې تفکر داسې څه ورکول کیږي، لکه مخکې چې هم یادوري وشوله چې پښتون د پاکستان در حال کې چې پښتون بیخي پاکستان پښتون لري نه، هېڅ یعنی پښتون ټول افغان ده او د افغانستان مربوط ده. یوه خبره ګوره، دلته یعنی دلته هغه خلک چې هملته میشت دي، هلته دي، دا د کوم ځای نه مهاجر نه دي تللي، کوم ځای نه ورغلي نه دي، بلکه هغه سیمه د افغانستان او د افغان وا د هماغه سیمه چې کوم ځای کې دی میشت دي، کوم ځای کې، ځکه چې د هغې لپاره د قربانۍ ورکړي دي، سختۍ تیرې کړي دي، که د انګلیس ده، که د هغې نه مخکې ده، یعنی هلته مشکلات ګاللي دي، او د هغې خاوره کې یعنی دی اوسېدلی ده. نو داسې نه ده چې اوس زه د هغې خاورې امتیازات او منابع غیر د بی نه، غیر د معاملې نه، غیر د تفاهم نه، ته راشې ته همغه رانه نیسي، نه، هېڅکله ته حق نه لري. نو همدغسې بلوچان هم چې دي، بلوچان هم غواړي چې وایي چې زما خاوره، زما منابع، دا باید زما سره حساب وشي، زما سره کیسه وشي. او یو خو دا ده چې پولیټیکل لحاظ باندې کم صلاحیتونه او کم هغه استحقاقونه چې دي، هغه بیل بحث ده. خو اوس وخت کې کیسه داسې یوه کیسه روانه ده، یعنی په پاکستان کې داخل کې داسې یو تور سیاست روان ده چې سړی یعنی هر نقطه یې د سوال لاندې راځي، هر نقطه باندې شک ته کولی شي. اوس یعنی ما درته وویل چې چینی سره تفاهم کوي او امریکایي سفیر بوزي ګوادر، دا په څه معنی؟ دا په دا معنی چې هم امریکې سره جوړیم، هم د چین سره جوړیم. خو دغه پالیسی دا ناکامه ده، دغه سیاست دا ناکام ده. که څه هم زه به یو کیسه درته وکړم، یعنی په پاکستان کې داسې نه ده چې د عام ټولو پاکستانیانو سوچ د افغانستان په مورد خراب ده، نه، داسې نه ده. هغوی یعنی تاسو وګورئ، عام سیاستدان او عام داسې خلک، هغه که پنجابۍ ده، که سندۍ ده، که د هر ځای نه ده، هغوی د افغانستان ابادي غواړي، وایي نه افغانستان لهم جوړ شي.
مشکلات دی نوی که دا یو ډیره کمه یعنی تنگ خلقه دا چې دغه سوچ و خصوصا پا دی چو لسیزی که بیخی یعنی اغا ظلم و اغا شیان دا چه وچی کرد زه په خپل په پاکستان کې یعنی ما وخت تر کرده ما شم تو بینی ما حتی درسونه میویلی دی الته ما دا احساس نه دا کړی چې ما سره دی توپیری چلن وشي ما ته دی د بل شی را وښودل شي تاسو ګورئ پاکستان نه چې تللی دي اکثریت به زه درته وښیم چې یا انجینر راغلی یا ډاکټر راغلی یا قرآن حافظ راغلی یعنی یو نه یو څه یې ترلاسه کړي دي ته وګوره چې نورو هیوادونو ته ستا کسان تللی دي تا خلک تللی دي د ایران نه څومره پوډریان درته را روان دي د نورو ځایونه څومره درته را روان دي ګورئ حقایق باید تسلیموو او دلته مشکل څه شی ده چې موږ ورته نه متوجه کیږو زه د دې په یواز چې هغه شی هغه نقطه یاده کړم د کمې نقطې نه چې هم پاکستان و هم افغانستان متضرر ده زه په عموم کې کیسه یادوم په عموم کې نفرت خپرومه او دغه نفرت د هغې خلقې په ګټه ده کوم څوک چې د دې لپاره کار کوي زه وایم چې په پاکستان کې هغه استبلیشمنت هغه یادوم چې ستا پالیسي هم خرابه ده ستا پالیسي فکر پرون هم خراب و نن هم خراب ده د منطقي امنیت او عفت او اخوت دا ټول ستا له منځه وړی ده زه ټولو کې ټول یادوم چې نر او ښځه او ټیټ او جګ او سپین او تور که نه دا ټول یادوم او دای همغه کس همدغه څه غواړي چې په دغه ساحه کې په دغه منطقه کې نفرت وي بلواله وي فکري لحاظ نه بلواله وي په فزیکي لحاظ نه بلواله وي دغه شیان وي نو ګوره د ایران هغه راځي ولسمشر هغه جګیږي هغه وایي چې غرب کې غربیان د یو پوله پولې بیخي شته نه مطرح نه دي په مونیخ کې کښېنه په فرانس کې کوشه په هلته کوشه خو دلته چې راشي ستر ستر دا د سیمي خردارونه دي او دغه دي دا ولې وجه همدغه ده چې همداسې مشکلات د عراق او د ایران تر منځ مسله جوړه کړله کیسه یې جوړه کړه د شیعه او سنی او د هغه په نوم یعنی کیسه چې بل چا جوړه کړې وه او دلته یعنی دکته کوله به داسې چې عراق او ایران او عراق دښمن عراق دښمن عراق اوس په عراق کې نه ګورو چې وسړی په عراق کې آیا عام سړی عام خلک دا زما دښمنان دي پرون چې زه هلته وم زما سره دښمني کوله یا زه چې د چا خوا سره اوسېدم د هغې نیت څنګه وه څه شی ویلې ما خو به چې مزدوري کوله خو پوره خپلې مزدوري پیسې راکولې کار به مې نه و کور کې مې ډوډۍ نه وه هغې به یو وخت ډوډۍ هم را وړله دا به هم را سره هغه کوله خو دلته یعنی غټه په غټه سطحه باندې داسې یو څوک دا چې داسې کار کوي چې د هیوادونو تر منځ لریوالی راولي فکرونو تر منځ لریوالی راولي اسلام تا ته وایي چې وروڼه یې اسلام تا ته وایي چې اتحاد ګورئ د قرآن ډیری مسایل په اتحاد او په اتفاق په دې شیانو باندې تا ته یعنی بار بار یعنی اشاره درته شوې ده چې تاسو اتحاد یو ټولې اوسېږئ فرقې مه جوړېږئ ځنونه مه بېلوئ ګورئ دغه یو مثال به زه درته درکړم که په کور کې مونځ یو ثواب ده خو په مسجد جمعې ته لاړ شي هلته ثواب یې بیخي ډېرېږي اوس هماغه خدای ته یادوې هماغه سبحان ربی العظیم سبحان ربی العلی الله اکبر په کور کې هم ده خو په هلته هم ده هلته فضایلو ثواب ډیر ده ولې ځکه چې تا لپاره یعنی دلته هم تا لپاره یو حکمت دادا چې تا هلته لاړ شې ته د همسایانه خبرېږې ته د یو حال و احوال تا مینه او عاطفت او ته مشکلات ته په خپله ډیری داسې مسایلو نه آګاه کیږې که خدای مکه شیطان تا باندې یعنی تا ته داسې څه در واچوي چې تا سره ولا خدای پاک ته یعنی ظلم کوي ته ښه نه یې پیدا کړی نو ته ځې هلته ګورې ته د همسایا د حال نه خبرېږې ته هلته یعنی هغه څه مسایلو چې هغه په اتحاد باندې راټوکېږي الله پاک ثواب هم درته پکې زیات کړی ده نو زیاته اشاره اتحاد او اتفاق ته شوې ده او د غرب او د یهود د دوی ستر پلانینګ چې شو اتحاد او اتفاق له منځه وړل تفارقه او اختلاف اچول ډېره زیاته مننه کوم نوزاد صاحب فکر میکنید اگر وضعیت در پاکستان به همین شکل ادامه پیدا کند و روز به روز به سوی تنش بره افزایش میابه خب اماکن آمد تحت حملات و خشونت قرار گرفته میشه فکر میکنید تا کدام حد دشوار خواهد شد حتی که تأثیرات بر کشورهای همسایه از او جمله افغانستان هم داشته باشه خب باور ما این است که یافته ها و داده ها نشان میده اگر از پاکستان دورتر بریم کمی پس در پاکستان بریم در سه محور شرارت هم در اوکراین شرق دور در اوکراین و خاور میانه اسرائیل و این طرف هم جنوب آسیا پاکستان در سه محور شرارتی که امریکا انتخاب کرده برای از اینکه وضعیت انارشیک بسازه منافع خود در فضای انارشیک جستجو بکنه هجمونی خود در
به اجمونی خود ادامه بده، نگذاره که نظم جدید با روی کرد جدید به وجود بیاد که شانگهای میخواه این مسئله را. خب باور ما است که پاکستان قربانی اهداف نیابتی استخباراتی و استراتژیک غرب میشه، چه بخواد چه میخواد، برای از اینکه یک نوع اساس دبل پالیسی را دنبال میکنه، هم این طرف با شانگهای سر میشونه و طرف هم با ناتو سر میشونه. و ما عملا میبینیم در وجه که منافع شانگهای امو گروه های نیابتی که مربوط به غرب هستند در پاکستان زیر سوال میبره، منافع طور غرب اونمو گروه نیابتی که مربوط به شانگهای هستند در پاکستان هم زیر سوال میبره. قرار است روشن که گروه هایی که در پاکستان شامل مسئول فعالیت هستند از این کوشش میکنه به مسابقه نیروهای نیابتی هم شانگهای استفاده کنه، چین و روسیه، و هم غرب میخواد استفاده کنه چون بوران نیابتی هسته، چی بخواین چی نخواین به شکل نیابتی از استفاده میکنن. وقتی که به شکل نیابتی استفاده کنن همش منافع داره، هم چین در پاکستان منافع داره، هم روسیه داره، هم امریکا داره، هم انگلیس داره، هم این داره و می شکل پاکستان کشور داره. اینجا است که یکی منافع دیگر زیر سوال میبرن. بیشتر شما مثلا بندر گوادر گفتید، در بندر گوادر تقریبا 60 میلیون امریکایی چینی ها سرمایه گذاری کرده، ولی اون منش میشه نمیمونه که کار واقعا جسار اقتصادی خود اونجا برداره، مشکلات خلق میکنه برش. کی میکنه؟ اونمو جست اونو کسایی که به نیابت غرب عمل میکنه در اونجا. شاید در جای دیگه غرب سرمایه گذاری کرده باشه، کسایی دیگه به نیابت شرق هستن به نیابت شانگهای هستن مشکل خلق میکنن. بنان یک نوع سیاست مدبرانه کار داره امروز پاکستان، که پاکستان هم درد و سر برای خود خلق نکنه هم به همسایه‌ها. ما چه بخوایم چه نخواهیم این اثرات منفی بر ما داره. ما پیشتر گفتم که ما پیوندای زبانی داریم، فرهنگی داریم، دینی داریم، این اثرات خود بر ما به جا میگذاره. ما همسرحد هستیم. فکر میکنید در نهضت صاحب در سیاست که از این وضعیت پاکستان برآیه چی موضوعات باید در اون هفته باشه؟ پاکستان، ما تکرار میکنم، منافع خود در یک حوزه کلان تعریف کنه، از چارچوب جستارهای غرب بیرون برآیه. در اوج منافعش نیسته، جهان داره به شکل قاره‌ای منسجم شوه. امروز منابع در آسیا هست، وقتی که منابع در آسیا هست کشورهای آسیایی به حساب شانگهای یارگیری میکنن منسجم میشن، پاکستان خود در میوزه قرار داره. اگر به این حالت باشه در موقعی قرار میگیره پاکستان که داوود خان ما قرار گرفته بود، نه شرق اعتماد کرد نه غرب اعتماد کرد، بستر به کودتای ثور 57 ایجاد شد علیه داوود خان. اینجاست که وقتی که این تو حالت نوساز دبل پلیسی پاکستان حکومت دنبال میکنه در میوره منافع شخصی خودشان، گروهی خودشان، نه منافع پاکستان. قطعا را برای پاکستان در طول تاریخ منافع مردم پاکستان در نظر نگرفته، منافع همسایه در نظر نگرفته، فقط منافع خود در نظر گرفتین. این میتونه که هم زیان به خودشان برسانه، شاید اونا عمیق زیان بکنن که افغان پاکستان را ترک بکنن، مثل رهبرای فاسد افغانستان در کشور پناه ببرن با اون داشته هایی که با خود دارن ببرن، ولی سرنوشت پاکستان خراب میکنن. این که پاکستان چگونه پس دوباره با یک سیستم درست تبدیل میشه میتونه کاری بکنه، این اثرات منفی خود به جا میگذاره هم به پاکستان، هم به حول پاکستان، هم به کشور همسایه. به نفع افغانستان چی نوع یک پاکستان است؟ به نفع افغانستان پاکستان باثبات است. به نفع پاکستان افغانستان باثبات است. یک نوع سیاست متعادل سیاسی و این دو کشور میتونه ما را با هم بسیج بکنه. ما به همگرایی نیاز داریم از گذشته دو تا کنون، همگرایی منطقوی. حق داره مردم افغانستان و حق داره مردم پاکستان که امریکا به تمدن یک دیگر باشن، حق داره مردم افغانستان و حق داره مردم پاکستان که واقعا طور هم با خود زندگی کنن هم با همسایه با شکل نیک زندگی کنن. یک از مردم پاکستان کی گرفته؟ یک از مردم پاکستان روشنگ پس که حکام مزدورش گرفته. درست. و فکر میکنید اگر خاک افغانستان تک گوادر و این طرف گرفته میشه، فکر نمیکنید که ثبات به حد در آنجا خوب تقویت مییابه؟ خوبی بحث بسیار کلانی است. این برمیگرده به یک موافقتنامه که طور خط فرضی که ایجاد شد استعماری کار کرد. کلانترین خطری را که برای ما استعمار ایجاد کرد در اون وقت استعمار خصلتش همی بوده که افتراق اجتماعی دامن بزنه. همی که امروز دو تقسیم کرد شهروند افغانستان این طرف خط طرف خط برای از اینکه افتراق دامن بزنه، این برای فردا این برنامه ریزی غرب کرده بود، انگلیس ها کرده بودن. این
ای بر میگرده به چند مسئله. ای گپ من نیست که ما قرار صادر کنم، گپ امین زوی صاحب نیست، گپ حتی امارت اسلامی نیست. ای به یک اجماع کلان ملی نیاز داره، چون مسئله جیوپولیتیک است. به یک اجماع کلان، به یک گفتمان کلان ما نیاز داریم که آسری دقیقا ریشیابی بکنیم برانه که چقدر ای چقدر میتونه که در میوار منافع ملی ما باشه، چقدر میتونه ثبات به ما به وا به بار بره. این در گفتمان حقوق میوار که بار بار ما گفتیم یکی از معضلات اساسی همی است که ما تنها مشکل با پاکستان نداریم، این مشکل ما به صاحب خط ریوی شمال هم داریم، غرب هم داریم، برج ما داریم. این کلگی برمیگرده، این مربوط به ما و خودت نمیشه، در گفتمان نمیشه، فقط در گفتمان ملی حقوق میوار میشه که ما کار کنیم. و همچنان در رفراندومی که ابو مردمی که دموج هستن، آیا اونا ترجیح میتن که اسو باشن اسو باشن؟ این مربوط به هر شهروند حق داره هر جور زندگی بکنه، حق شکایت گرفتن میتونه. این مربوط میشه به یک رفراندومی که همون کسی که تو اتاق زندگی میکنه آیا ترجیح میده که او طرف باشه یا ترجیح میده که این طرف باشه، به علاوه پیوند زبانی که داره به شکل دیگه. این مربوط میشه. این دیگه گپ بس بسیار کلانی هست در یک گفتمانی که ما شما داریم. این نمیشه که به این معتزله کنیم که برمیگرده که بار بار ما گفتیم یک گفتمان طور ملی و حقوق میباره که ما تمام بران افغانستان واکاوی کنیم، ریشیابی کنیم، برانهای سیاسی شه، اقتصادی شه، اجتماعی شه، فرهنگی شه، از منظر جیوپولیتیک، جیوستراتژیک، جیواکونومیک، بعد یک طرح ملی ریخت بکنیم و اساس طرح ملی میتونیم که ما از بران نجات بسیم بکنیم. چکر میکنم ولی همین جایی سه فکر کهویه چه که ول پکار دی پاکستان تا باورونه پر دی بندی او سنه کومه کرنه و فعالیتونه چه پا پاکستان که تر سرکی گی دی غلط و پخانه و سیاسون و سیاستونه دی کوم کارونه باید د دوی حکام تر سره کړی تر څو کولی چې دغه وضعیت څخه ووځي. هغه باورونه چې هم په سیمه کې هم په منطقه کې توانونه اړوي، له دې څخه هم مخنیوی وسي او مسؤلیتونه دلته د پاکستان د ګاونډیو هیوادونو همدارنګه د منطقې څه دي؟ امید صاحب، یو خدا چې ګورې د معاهده کیسه کېږي، هیڅوک به هم د امیر عبدالرحمن خان امضا راونه بسنه شي. په بریډش کې چې کوم یعنی په آرشیف کې ده، هغلته هم یعنی فقط د ډیورنټ موټر ډیورنټ هغې خط لیکلی، خپله یې لیکلي، خپله یې کیسه لیکلې ده. هغې باندې امیر عبدالرحمن خان امضا نه ده کړې، د سره چا امضا بیخي شته نه چې امضا شوې وي. یعنی هغه وخت داسې وخت و چې یعنی د انګلیس سره قوت و، انګلیس بس ویلی چې بس دغه ساحې زما شوې، دغه دا د معاهده کومه که نه. یعنی بیخي غیر د دې نه چې هغه معاهده چې کوم دس خپله کومه کیسه لیکلې ده، یعنی دا غینم دا ډیر وخته ده. او راغله خبره دا چې یعنی ریفرندوم په هغه صورت کې کیږي چې کله یو ځل ماته خپل حق راورسیږي، هغې نه بعد بیا د ریفرندوم مسله مطرح کیږي. حق موضوع یعنی کوم؟ یعنی حق دا چې زما اټک، زما پښتون، زما خاوره، دا به ماته راکوي، دا به ما سره کیږي، هغې نه بعد به بیا په دې باندې کیسه کیږي. په زور یا په رضا؟ دا که په زور وي که په رضا وي، دا به انشاءالله دې ته کیسه ورسیږي. هغه تصمیمونه بعدي دي. خبره دا ده ګوره، یعنی زه ورته نن د هغه اشغال یادوو چې پلس اسرائیل اشغال یا حماس ته زه دا حق ورکوم چې ورته وایم چې د کوم څه چې دی نظامي یعنی دفاع یې وکړله، دا د دې خاطر چې اسرائیل اوله نه ښکېلو په دې کې. اسرائیل څه منه؟ تا چې په کومه خاوره کې پوسته جوړه کړې، تا خو د اعلان د جنګ وکړو که نه؟ تا خو د اعلان د جنګ شو، ته په کوم ریفرنډم راغلی؟ ته خو اعلان د جنګ دی، دغه د عملاً کړی ده، راغلی او کیسه او دغه ځای کې، یعنی ته عملاً په جنګ کې داخل یې. راغله خبره دا چې اوس هغه غټه معامله ده، بېل شکه مونږ هم وایو، خو هغه خاوره هغه ثابته ده، هغه د افغانانو ده، د افغانستان ده، ولته افغانان اوسیږي. دا مسؤلیتو ته که راسو، راغله مسؤلیتونه خبره. مسؤلیتونه دا چې ګوره، ما بار بار بیا هم وایم، د پاکستان سره هیڅ افغان هیڅ نوه بدي نه غواړو، هیڅ نوه مشکلات. مونږ د ټولو ښېګڼو قدردانی کوو، خو مونږ دغه څه توصیه ورته کوو چې نه غواړو چې پاکستان د بې ثباته وي، نه غواړو چې پاکستان د وران شي تر هغې پورې چې پاکستان د تصمیمو صلاحیتونه په خپل لاس کې وانخلي. پاکستان نشي کولی باثباته واوسیږي. او ګورې، دغه زما ویلې نه، بلکې هغه پروفیسرانو، هغه د جیوګرافیکل انالیستانو، یعنی د پولیټیکل انالیستانو په نړۍ په سطحه باندې، هغوی دا دوی ته وضاحت ورکړی او خصوصا ویلي دي چې که چیرې دغه سیمه چې دغه په منځ کې دغه جلا کړې ده مونږ سره، او یا داسې رسمي معاهده بیخي شته هم نه، دا په خپله د پاکستان لپاره یو دردسر ده، او پاکستان نشي کولی چې پرمختګ وکړي.
او خصوصا د دغه وجې دا چې امریکا او د نورو مسایل داسې کسی چې رامنځته کیږي، نو زه وایم چې امید صاحب د دوی لپاره خطر کې دغه دا چې د دوی د دې په یواز چې د جبر انحصار او استعمارګرۍ دغه سیاست تعقیبوي، د دې په یواز د داسې یعنی په سیاست تعقیب کې چې هغه سیاست کې تفاهم موجود وي، هغه کې هر اړخ ته خپل حقونه ورکړل شوي وي، دغه د خلاصون لاره ده، د دې نه بغیر نشي کولای. دوی سلامت عزتمندو مېلمنو نړۍ مننه، خدای مو خوشحاله تاسو درنو لیدونکو او اوریدونکو څخه هم نړۍ مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وخت مو په خیر.